بسم الله الرحمن الرحیم بای ټیکنالوژي ډیفینیشن مونږه داسې کوو په پښتو باندې چې یو لیونګ ارګینیزم مونږ رالو او د بل لیونګ ارګینیزم د پیدې لپاره مونږ استعمالو نو دې پیل ته مونږه بای ټیکنالوژي وایو. د دې مثال لاره لګر په کورونو کې چې دی تاسو اچار جوړوئ نو اچار مونږ داسې جوړو چې مونږه میوه راوالو یا چې دی مونږ سبزی راوالو هغه بوتل کې بند کړو هغې ته مونږ شړشمو تیل واچو د هغې نه بعد چې دی په دې باندې کله مونږ سر بند کړو نو بیکټیریا راشي او دا بیکټیریا د خوراک چې کوم چې پروټ وغیرہ تاسو په دې بوتل کې اخیستی دی نو د هغې خوراک چې دی شروع کړي. نو اوس د بیکټیریا چې دی دا لیونګ ارګینیزم دی او دا مونږ د پیدې دپاره استعمال کړو د لیونګ ارګینیزم د پیدې دپاره مونږ د ځان خوراک جوړ کړو. نو دې ته ویل کېږي بای ټیکنالوژي. د بای ټیکنالوجي اولنۍ استعمال چې شوی هغه په ایجپت کې شوی او په انډیا کې شوی. په ایجپت او انډیا کې دا شوی چې د اغزي خلکو چې دی هغه به چې دی شراب به ډېر زیات کل شراب به استعمالول نو هغه خلکو دا چل اوګو چې دوی داس خاص خه میوې راوغستې او دا یې په یو ځای کې چې دی پټې کړې په یو لوښ کې نو هغې نه بعد هغه میوې چې دی سقا شوي د هغې نه یو قسم اوبه پیدا شوې نو هغه اوبه چې دی دوبیا سکې دوی لوی مزه ورکوله نو هغه بوله چې دو بیر نوم ورکو. نو اوس دغه میوې وغیرہ دوی چې په بنج کې دا کیښو دی نو په دې باندې هم بیکټیریا چې دی اټیک وکړو دی خوړل نو د دوی د شکل چې دی دای چې دی بدل کړو. چې کله دا بدل کړو نو د دې مطلب دا چې دا لیونګ ارګینزم مونږ استعمال کړو د بل لیونګ ارګینزم د پیدې لپاره نو دې د مونږ وایو بای ټیکنالوجي. بای ټیکنالوجي په مدد سره مونږ ډېر ژونه تیارو لکه زموږ چې یو مشین استعمالیږي هغه ته چې دی مونږ پرمنټر وایو. پرمنټر مشین داسې چې پای کې مونږ ویکسین انټي بایوټیک میډیسن ټیبلیټس وغیرہ دا مونږ تیارو. د هغې نه علاوه مونږ چې کله وړه واغږي وړه چې دی هغه زموږ سره خمبیره کېږي نو هغه وړه چې کله خمیره کېږي نو دا د ییسټ د وجې نه او دا ییسټ چې دی دومونږ ته خمبیر وایو نو هغه چې دی په دې وړو کې زموږ سره کاربن ډای اکسایډ ګیس پیدا کیږي. نو هغه کاربن ډای اکسایډ ګیس چې دی نو هغه زموږ سره جوتیږي له پاسه چې دی زور کوي مومنټ کوي نو د هغې د وجې نه هغه وړه چې دی زموږ سره خمیره شي یا زموږ سره بیکره کې کیکونه تیاریږي نه کیکونه چې دي نو هغه هم د بای ټیکنالوجي د وجې نه تیاریږي. لکه څنګه مته اوسې په ایجپت کې او په انډیا کې چې دی پریکټس چې دی هغه شي مخکې به خلکو دا کارونه کول خو دوی ته د بای ټیکنالوجي پته نه وه چې د بای ټیکنالوجي دی د زموږ سره څونه اهم بیړ لی نو خو چې کله دوی پریکټس کول میډیسن وغیرہ دا به تیارول نو د دوی په ذهن کې چې دا راله دوی دا ووایي چې مونږ یو لیونګ ارګینزم مونږ رالو او د مونږ د بل لیونګ ارګینزم د پیدې لپاره چې دی مونږ استعمالو. نو داسې ول نه کېږي چې دی له چې دی مونږ یو جدا پیړ ورکړو هغه پیړ له چې دی دوی له نوم ورکړو بای ټیکنالوجي. او بای ټیکنالوجي چې دا داسې زموږ د بیولوژي مین برانچ دی چې په دې کې خلک څلور کاله ډیګري کوي ایم ایس پی کې کوي پی ایچ ډی پی کې کوي او بای ټیکنالوجي دی ایز اے کیریر چې دی زموږ سره جوړې او دغې بای ټیکنالوجي د وجې نه چې دی دوی مختلف قسم سیټس دی یو بل سره چې دی کراس کوي او دغه کراس کېدو د وجې نه نوي سیټس چې دي زموږ سره تیاریږي او هغه نوي سیټس چې دی یا موږ له میوه خراکوي یا زموږ چې دی ډېر زیاته میوه راکوي. لکه مثال در کوم موږ وایو چې یو چاول موږ تیار کړو چاول کې زموږ سره خوشبو ډېری یا د هغې دانه چې دی زموږ سره غټی نو موږ داسې چاول ګورو چې د هغې کې خوشبو ډېری بل موږ داسې چاول ګورو چې د هغې دانه غټی نه داد بڼه چې دی دا موږ یو بل سره کراس کړو د دوی جینس چې دي یا د یو بل سره کراس کړو نو د دې په وجود کې د دې په نتیجه کې چې زموږ سره کوم سیټ زموږ سره راځي هغې ته موږ هایبریډ وایو او هغه هایبریډ چې دی هغه به موږ پیدا ډېر راکوي. دغه سان که زموږ سره شلتالو دی یا زموږ سره کینو دی نو هغه زموږ سره د مالټې او د سنګترې کراس دی نو د هغې نه چې دی موږ کینو چې دی جوړ کړی دی نو دا بای ټیکنالوجي والا چې دا چین والا چې کوم دی بای ټیکنالوجي کې دوه کار کړی او دغه کینو چې دی دا بای ټیکنالوجي په نتیجه کې چې دی راوستی دی. که موږ د بای ټیکنالوجي خبرې ډېرې کوو نو دا ډېرې زیاتې دي یو ډېر زیات وسیع پیړ لی نو دا یو سمپل ډیفینیشن. امید کوم چې تاسو پوه شوي که زما د چینل تاسو نه وي نو زما چینل چې دی ضرور سبسکرایب کړئ. ان شاء الله بلیوډي سره به ملاقات وکړو. تھینک یو.